ولا نا خبر. کما یو نوم یې څه دی؟ رومي رومي د مړه هغه څه جنۍ ده یار، هغه خو جړه دی، خو جړه دی پیارے اقا کنا. ته چې ورسره ناست یې نوی مې وسره دا دوه یو ورځ کېږي راغلی کما یو رومي تراک یاد ما یاد دی؟ تراک لگا دا کما یو رومي وای یاد دی؟ ان شاء الله اخلا دا کما یو رومي ده؟ وای دي کې خو تورتم دي واخله نو شو وای دا نه سړي بچي دا خو دا غي کافي ده کاته شپه سوله کې دی ګوره دي خو زه دوه دا خو دا غي کافي و دا څه نه سړي بچي دا هم مړ دا څه نه سړي دا خلکو کې تصویران لګوي واه دي ورې د بیا ماته لای پراشي پراز خدای چې زمری نه دی خو دا څه نه سړي زامن دي یار دوکې کړم مړه که تصویر یې لګولی وه ما قشی و مړه ته څه کې دا دې څوک راخیستي ما هم ویلې چې کوم ځینه مشال راغی ما سره فرینډ نه وه دلته مې پام وکړو مال تور تر تم کې کوم یو مشال ما ویلې یا الله خیر دا ته کوم یو ودرې یو منټ زه دلته پکې وګورم کما اے مشال ته راځيګه که مشال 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 ما ته انوایټ کولای شي ته وې انوایټ وکي ناس خو وته لاړ هلته ته لاړ شي وته ما ته انوایټ راواچی زه خو هغې مې انوایټ اوف اے دا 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 دی نو ولله مانا نه ده خسته ده مانا خر ده خیط په خوارات چه پویگی ده ده فلتر کمالات دی گوری پا دی دو که که گمه گوری او او پا فلتر که فلتر وادو زون فلتری لگه ولی دی جنه که نو ده مخامخ چی وینه بل چی راوزی پکی پا ایمان دل تا ما دیل لده ولی لا تا سلام وای زازه سیب در تا سلامو نوی زازی بچی لانی پری و تلم وعلیکم سلام وعلیکم سلام وعلیکم سلام ویت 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 یو منټ روم نه نه وته هغه ته وې انوایټ را سند کا ورې هغه گیم کې دا ودرې کا سب ورک لګ انتظار ورته کورا بشي خو سره ماري دی بده نو نور وای حال چال سنوي تازه سني زامونه دي څه کې شي دي څه غوري دي اے زما پرتګاخ کار نه شو درې څه کې شي دي څه غوري دي منډه پرتګاخ به لای پونه کې راځي دا پرتغاخ دی به خرابای ګوري دا خلک ما بس خراب دی وا دی ورې نه میم زر پسې جوړی کنه د الکان دی وران نه نه دا د سې ډیټر نه نه زما بيزتې نه غواړي وا دی ورې سوچ یو غواړي هغه سره بلاک کی پروتي و درې دا دک شو ګوره دا څنګه دا جیکشا دکسا دکسا نو مې دې قسم دې دلته یو الګ دې یو نیم سل ریکوست چې راچې وای ای زبی قربان مکه جانو جار جار زبی خپل دې بیا لا دون خکول خدای زرا پیچھے ہونا آیت پیچھے ہونا زل پیچھے ہو پیچھے ہونا یوں کس خوشی میں پیچھے تمہارے سسٹم یہ کیا ہے سسٹم کیا کر رہا ہے سسٹم کے لوگ تمہیں آگے پیچھے سے کیا مقصد میں سسٹم کیا کر رہا ہوں یا چر مخ کی جاؤ انت جاؤ انت جاؤ انت جاؤ انت شو نہیں ہو رہا ہے جاؤ جاؤ میں ویسے ہی جا رہی ہوں شو ہو یا نہ ہو مجھے تم لوگوں سے میچ لگانے کا کوئی شوق نہیں ہے تم گاڑ دیتے ہو ہمارے ساتھ آج وای تا نہ سڑی پچ عبد اللہ تے چھین مرا جے کو بیگار سو خوب کی بیری صحیح دے کنا دے کے سو اس دا خو خو اے زبی گا شیطان ما خبر تم غو کی دا کنا ما ول وادم دے چی سنگی دی قسم دی چی دی کوٹی تا لانا مواری ری مالی پا دی کی دی نورزیو دی زبی ما سر جنگ دی چی تارا نوادو پا دی جنگ کی ذرا پاسی دم چی رالم پا نورزی می صاحب شروع کردی وواد دی ورد ما تیو ری وادی لکی میویلی مال نکو با دی ور پریخ دی کوٹی تا زبی و نورزی دا سر ناستی دی دا او ناستی دا دی سلام نورزی لخو می دا لاسو نه ټول شنه کړی دی اوس نورزی خپل دی خو نورزی نه بیا زی زبی زی خپل دی یار زما زبی ډیر خوخی زبی ته وکړه به کو زبی سم بس چکلی دی کو نه دا کنه چکلی الګه زبی واقعي چکلیټی دی در سره چکلیټی کو و درې دا چیک روما اوس دی کې دا لګ دی او که جنې د الله دې پکې خیر وکړي ښه بسم الله الرحمن سلامونه
وعليكم السلام څنګه چلے کلی والی خیر الحمد لله خیر دي تاسو څنګه زين ویلکم زبی قرام دې څه خبرې در پسې وس وکم قسم دې چهران پاتې شي سره خلاص راي دي نو سره کوم خلاص اے کلی والی څنګه خیر خیریت ته ولی مخ پټوي دونه شرمېږي ولی سپین شوه دې والی کریم اوسه په دوته دې کار ویل شوه دې یار تا دې ولی ولا کور ران کړې دې څه کې سي دي مخامخ راشه کې ماشا الله خندا کې څنګه حسینه خندا دي کې یار ته د عمر نه څونه خی چا قپاقه مې لګه خندوره او خندوره تا خپل ویډیو ټیک ټاک کې چولې نه نن میا چولې دا یو زور دې پکړاو نه دې اچ زور نه عمران خان ته مې جوړه کړې ده نه ویډیو یا دومو یار ویډیو یا دې عمران خان د پارا بس مستر ایکس ویلکم ټول ته ویلکم سلام ویټ ویټ فطر ګورو وعلیکم السلام ودری ودری رومی نه دا هغه ما سره نه دی اټ گایز ماشا الله استا خو صحیح صحیح مشال ته وای مشال ته وای مشال ته ورشي مشال ته وای هغه براش ته عبد الله ته انویټ راو چو طالب انویټ او جو ہم کو دوبارہ ریکویسٹ ڈالتا ہے وہ اللہ تعالیٰ انڈیا مکہ ہوئی مر ریکویسٹ دا یو پزے بے سم کرت کرت شروع شی دا راشی ودری دا او چو گورو دام اے جی نہیں جی تا وعدہ کڑے نا شونڈک دے سلوران کو زیر سر کوم یو کی سم نشتا اوکے ڈن شو دا سم واو تا دې کوه نو نظر دې ډن کړه خبرم ولی خو جنې دا والکو ته پکار دی والکی م جنې را ته پکار ده واجب وعلیکم السلام څنګه چل دې دا دا سکین کو تم کو الله چهره غتلا خوبصورت چهره دی نه اس لیے سکین کو کیا ہوا نہیں ولی ٹھکان دی بلخوا و جنگ ولو ادی جی نے سره خو کیده شي پختانه دا وا دی ریده ویډیو کال خبر سره وکم علیکم سلام نمی څنګه چل دی خی جوړ برابر نا په ویډیو کال باندې کوم څه کوي اے د دې سنم دی اس او سوها سوها مګه به ته وې نو سوها ته ولي یو سوها څنګه نوم دی ډبل ټاپ ډبل ټاپ د کوم زی د کوم زی سوها ډبل ټاپ کړو زه پېښور نه يم پېښور کې د کوم زی بس ته کنا نه نو پېښور کې ډېر زین نه دینو ټانک یو زاین کې چې نه یار ارشاد لا لیول کم برو سوها سوها یار نو سوها ری پسان کې خوده ولې چوها دی پسان نه کې خوده اسلام آباد ملیو جی عبداللہ کے ساتھ ملیو کون عبداللہ یہ نہیں جانتے ہو یہ پنڈی کے نہیں اس سے نہیں ملی کبھی پھر مل جاؤ تم پینچر ہو جاؤ گی انشاءاللہ کا نام بن کیا ہو گئے مجھے کا نام بھی نہیں پتا کس کا یار کون ہو واجب ہے اسلام آباد کے مطلب نہیں پڑا اس ٹائم میں تمہارا نام نہیں جانتا ہوں وڑوئی نو میں دے وڑوئی اے چوہ سوہ سوہ ولا نم در علا نر عزیز خیر دے بخش کوام اے جی نو سنگ دے سنگ شوی اوہو میں در تول منگڑی ما چوا تول باپ ماما یو گانا ہوئے ولی اللہ ستا فیوریٹ کما گانا ہی پکتو والا رہتا ہوئے زمان فیوریٹ گانا خود کٹ دو کوٹی گانا دام او هغه یو یو غانه دا وته نه بیا لگا غانه سم غانه چی عمر ویلکم سو غوا خو کې دا فیورټ غانه درته غوا کې دا وته چلو چلو سٹارټ کا وای جون کم نصیب شي تا به وتلم دا ګو سره مګو نادانی دمر مینه د پیسو سره
زه خود گلونو یو ذات غنتی بلبلو ما تا قرال جون کو استادی غټو کو ناټو ناټو سره یا فیورٹ گانا مطلب یا چی دشلی دل یاره بیا تړي بندونه اسکا غړې بغیر زیدما یا پتا مې نشم لانی ولی ګرځو ما داز مرود کر سړیو ما پتا مې نشم کی دړان مز غلوي پلی ونا جنې مې کبي تلکو یا رب چو خمیروي دایته بندې بچو دمس دایته غانا خو خو تا د مور په ټیس پکې دم خیر دی بد اے ته وسې وازی ودی کیږي نه ځم می سره ودی کیږم او ته لا وسم نه بالغ یې کنه مور بدل غو پي مې در کړو زما مور ما سره ډیر امینا کوي ښا ځکا والله واحد په دنیا کې یو مور د په بچی وای د بچی زړه په تیګه او د مور زړه په زوی او کنه دا خبره ده کنه زما مور ما سره ډیر امینا کوي زما خبره لاړه ولولام تا سره مینا کوي ولولام تا سره مینا کوي خدا مور چې دی جدا کوي سو د مور نه چې دی جدا کوي سو کی خبره هغه خاون زمری په مين نشي در کولې د مور مینا پاکه ای نه بس هغه کیسه مطلب مقصد نه کوي په مینا کې وادري ولې زمنګه په مینا کې صحیح کندې درته لګې دي غني درته لګکاری پکې او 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 عجیب خبره کیږي چې ماشومان بدن مور نه پیدا کیته او اوکی اوروا مړوا مړوي شي زورکشا الله حافظ بھائی آی نو سړی سنمه سوها الله حافظ بھائی اوکی اوکی ٹیک کیئر الله حافظ خشه ومنا قدرت را دنه شو قسمت ده خو دا ما سره فلم ودره جانا جانا کتل و دو ګور تا سره سوګ نشته کما چې مړوي سي مړوي سي کې دلې به بچي او ما سکړي ها تر په دي خطو شکړي اغا سي دغه خراب شوی ما ته پته ده تاغه سرکاري بنگړي والی نه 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 دغه مې کړو واپس یې دغه کوم لکه نه ایډورټایزمنټ یار جان نوټایز موټایز نو تا پختو کې را شي کړی بس خوشي غل مې وخړو چې ما کړو یار